بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین یو ځل بیا تاسو سره حاضر یو. دا سکرین باندې تاسو ته کوم اکار جی دی او سور از مخ کې په سعودي کې کوم واقع پیښ شوی دی. کوم مسافرونه زمونږ وفات شوی دی په اکسیډنټ کې. زما ټولو ته دا خواست دی چې دې مسافرونو لپاره چې کوم دی دا مغفرت دعا غواړي. الله دې ولا هغه جان چې کوم دی هغه خسته کې الله دې ولا مغفرت نصیب کې. ګوره ناظرین دا هغه مسافر دی چې دوه خپل واړه بچي خپل مور او پلار خپل د کور والا چې کوم دی هغه پری دی مسافرې ته لاړ شي. الته بیا هر قسم سخت چې کوم دا هغه تیری هر قسمه سخت په تیریږي. بری سخت ګرمې چې کوم دی هغه مزدوري کوي او چې څه قسم مزدوري وي نو هغې ته تیار وي خپل نه بچو لپاره چې کوم دی رزق پیدا کوي. ګوره دا هغه مسافر دي چې کله دو مسافرې ته لاړ شي نو بیا زموږ د یاداشت نه چې کوم دی دو وځي. چې کله موږ له د پیسو ضرورت شي یا موږ له د څه شي ضرورت شي نو دغه مسافر وي چې موږ ورته وایو موږ له پیسې راولېږه موږ له موبایل راولېږه یا موږ له نور سره راولېږه. نو دا مسافر چې کوم دی دو موږ ته نانه وایي چې کله خپل مقصد زموږ پوره شي نو بیا زموږ د یاداشت نه دا مسافر چې کوم دی هغه ووځي. نو کم سې کم په دعاګانو کې چې کله دعا کوئ نو دا مسافرونه چې کوم دی دا لازمی په دعا کې یاد ساتئ. ګوره اوس دا ویډیو تاسو ګورئ څومره د افسوس مقام دی. سړی له جړه راشي په مسافرۍ کې یو سړی ژوند تېرېږي او بیا پې داسې حادثات راشي نو هغه د کور مور او پلار او د هغو هغه بچي چې کوم دی هغه به څومره خفه وي. نو دا منظر تاسو ګورئ نو واقعي چې سړی دا زړه چې کوم دی سړکې کوي. ویډیو ګورئ سوسو.